چې روغ جوړ به په داسې حال کې چې د کرونا وبا په ټوله دنیا کې خوره ده. زموږ پیغام دی چې د کرونا نه یره نه بلکې احتیاط پکار دی. تر ټولو اهم دا چې چاوې ماوې پسې مسئ بلکې په دقیق یعنی کره خبرې یقین کوئ. خیبر نیوز یمن دی چې بغیر د سلسلې خیزې نه به تاسو له درکو کره خبر ځکه چې مونږ پوهیږو چې سلسلې خیزي زموږ په کتونکو کې ټینشن او ذهني دباو پیدا کوي.